د لخکرګه په ځانمرګي برید کې اوه ویشت کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د هلمند د والي ویان عمر ځواک ازادي راډیو ته وویل چې د موټر بم په دغه برید کې اووه تنه ملکیان او پوځي کسان وژل شوي او شل ملکیان او د ملي اردو سرتیري ټپیان دي. نن د لشکرګاه په ښار کې په والي ارزي په سیمه کې د کابل بانک مخ ته یو ډېر ناوړی عمل دوی ترسره کوي. یو موټر بم و راوی دلته اردو یو ټانګ له دې سره انفجار ورکوي. په دې کې ملکي کسان کوچنیان ماشومان هم شهیدان شول. موږ ملي اردو هم شهیدان شوي. په دې اړه کې معلومات نشته چې څو کسان شهیدان. د شنبې په ورځ ماسپښین مهال په لښکرګاه کې نوي کابل بانک ته نږدې د ملي اردو پر څو ټانکونو د موټر بم حمله وشوه چې له امله یې ګڼو کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. ویل کېږي په دې برید کې اکثره هغه ښځو او ماشومانو ته مرګ ژوبله اوښتې چې د بانک مخې ته د خیر ټولولو لپاره راغلي وو. بټن یې ور کښېکښي نو دغه چې درې ثانیې وخت یې درلودې څلور ثانیې درلودې د دسې موټر ور پتاخي هغه د اردو په ټانک کې ووهه. دلته د اردو درې ټانګان راغله ودرېده هغه ټانګانو ته ورغله. وروسته دې بیا څه شي ولیدله؟ وروسته چې دا پټاو سو بیا موږ خپل په حالات څله خوپیا سوه. دلته مړې وو ټپیان وو موږ راپتاخ شولو. دلته یو چری وو زه دا چرۍ ته مې ځان واچوه. په هلمند کې د 215 میوند قولي اردو ویان ډګروال محمد رسول ځاځی وایي چې په دغه چاودنه کې د ملي اردو درې سرتیري وژل شوي او 15 تنه ټپیان دي.